Hi everyone. Let's practice on information questions. Uh, the video के वमंगा information question जी कम दी अगर discuss coach information questions तो वेले की और दा information question जी कम दी दा पर present simple tense की information questions. Okay. दागी structure कम संगरे दागी structure जी कम दी जमंग से WH word या phrase plus do or does plus subject plus base form of the verb plus object or then question mark or sign of interrogations. This is a structure for information question. Okay, keep in mind. Padi mani mang practice ko to WH question ya WH phrase. Daba padi paziriya ba manga information question sang jolo sang ba practice ko. نو تاسو ته څنګه چې ما په دې نورو دغه کې انلیست کلي 30 ورډز په پازیټیو نیگیټیو انټراګیټیو کې نو داسې هم ما په انفارمیشن کوېسچن کې 30 وربز انلیست کړه او 10 چې کوم دی ابجیکټ انلیست کړي خو دا ابجیکټ تاسو د رایټ لپاره هم لیکلی شئ د ریډ لپاره هم لیکلی د سپیک لپاره نور ولیکئ مطلب پښتو اردو هند کو یو 10 object دې لپاره ولیکئ په دې باندې پریکټس کوو نو د ټولو نه ضروري خبره دا WH ورډ دی WH پرې زموږ سره هاو فار هاو مچ هاو لانګ هاو مینی دا زموږ سره دوه ورډ چې کله یو ځای شي نو دا زموږ سره WH پریز دی او د سینګل ورډ نو هغه زموږ سره WH کوېسچن دی یا WH ورډ دی دې ته موږ WH فیملی هم ویلی ویو او انفارمیشن کوېسچن ورته هم اوس دلته ډو موږ د چا سره لګو کله چې زموږ سره سبډیکای وي یو اوکې یو دی نو بیا موږ یا پلورل ناون نو موږ په هغه کنډیشن کې بیا ډو لګو خو دلته بیس فارم به زموږ سره د پازیټیو سنټنس نه علاوه نور په ټولو پریزنټ سمپل ټینس کې به موږ چې کله ورب لګو نو د هغې به همیشه لپاره بیس فارم لګو ځکه چې د هغې کوم د اس یا ای اس فارم موږ په پازیټیو سنټنس کې لګوو خو هغه کنډیشن دا چې هغې کې موږ ډایرکټ ورب سره لګوو اوس هغه اس یا ای اس فارم موږ سره دلته راغلی د ډز سره نو دلته به موږ همیشه لپاره بیس فارم لګوو خو هغه هم په دې کنډیشن کې ډز لګوو کله چې زموږ سره سبجیکټ شي هی شي ایټ یا سینګولر ناون زموږ سره هر څه کېدی شي مطلب علیم کېدی شي علیم کېدی شي یا بل نیم تاسو ولیکئ مطلب دانش واټ ایور داسې یو موږ سره شو خو د نیم فرست لیټر به همیشه لپاره په کیپیټل لیټر کې لیکئ اوکې نو په دې باندې به اوس موږ پریکټس کوو او زموږ فلوینسي به راولو او ساین خو زموږ سره چېرته په یو سنټنس کې صرف ورب وي د هغې نه بعد به موږ څه کوو د هغې نه بعد به موږ ساین آف انټروګیشن لګوو خو چېرته ابجیکټ وي نو بیا به د ابجیکټ نه بعد لګوو موږ به سمپل سنټنس باندې پریکټس کوو when do I write, when do I read, when do I speak, when do I listen, when do I play, when do I go, when do I dance, when do I walk, when do I wash, when do I study, when do I drive, when do I work, when do I cook, when do I make, when do I buy, when do I eat, when do I learn, when do I teach, when do I clean, when do I run, when do I see, when do I visit, when do I answer, when do I climb, when do I weep, when do I laugh, when do I love, when do I cry, when do I sing, when do I smell, when do I want د تاسو 30 words ما مطلب په 30 سیکنډ کې ونه 30 سنټنس کې جوړې شوې بیا تاسو په ویر باندې جوړ کړئ په وای جوړ کړئ هو باندې جوړ کړئ وټ باندې جوړ کړئ هاو باندې جوړ کړئ دا د دې آی سره جوړ کړئ مطلب 1 2 3 4 5 6 WH word دی داسې پسې هاو مچ هاو لانګ هاو فار هاو مینی نو مطلب 10 شو نو 10 او بیا دلته 30 نو 10 3 30 چې بیا سره ابجیکټ جین کې نو 300 شي 30 او 300 شو بیا په وی باندې جوړ کړئ نو when do we write when do we read بیا سره ابجیکټ چینج when do I write a letter when do I write an essay نو داسې به په وی په یو په دې خو چې موږ په سینګولر یا په هی شي ایټ باندې جوړو نو when does I write
a letter. या simple मग जोड़ो. When does I write? When does I read? When does I speak? When does I listen? When does I, sorry, not I. When does he, she act in singular, not with I, we, you, they. This ramanga do lagaw the when, where, why. بپا condition کې does لګو کله چې زموږ سره subject he, she, it. So when does he write? When does he read? When does he speak? When does he listen? When does he play? When does he go? When does he dance? When does he walk, wash, study? دا ټول معنی به تاسو 30 sentences به جوړ کړئ. بیا به ورسره object add کړئ. چې داسې پریکټس تاسو په سنگل سټرکچر باندې پر ډے هر سټرکچر باندې داسې پریکټس کوئ، نو after 20 days ستاسو به مکمل فلوینسي راغلي او ستاسو به د بیسک سټرکچر په مایند کې وي. نو تاسو ته ما په پازیټیو سنټنسز کې د پریزنټ سمپل ټینس یوزز ښودلي او په هغه بیس باندې به تاسو دغه شانتې سیم پریکټس کوئ او دغه شانتې به فلوینسي راولئ. Thanks for watching.